الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وبعد د اسلام سیاسی نظام مضمون کې نن ورځ موږ دولسم درس دی. د دې درس عنوان دی د حکومت دریم رکن قضائیه قوه السلطه القضائیه، چې څرنګه یې مخکې ذکر شوی و چې دولت څلور ارکان لري، په هغې کې یو حکومت دی. بیا د حکومت چې حکومت د څه نه جوړ دی، قوه اجرائیه او بیا قوه منظمه یا مقننه یا شورا او د هغې په تړاو مسایل، او دریم رکن چې دی قضائیه قوه. د دې نن ورځې درس چې دی په هغې کې د دې عناوینو شرحه کیږي. د قضائیه قوه تعریف: د قضائیه قوه مشروعیت په شریعت کې د قضا اهمیت او ارزښت، د قضا د اعضا او شرطونه او صفات، د قاضي آداب او د قاضیانو تقرر یا د عزل کولو صلاحیت. دا د قضا په اړه باندې غټ عناوین دي چې راځو اول عنوان ته، د قضائیه قوه تعریف. قضائیه قوه چې د قضا څخه اخیستلی شوی دی، او قضا په لغت کې فیصله کول، یو شی پرې کول، یو کار پوره کول او دارنګ ادا کولو په معنی سره راځي. په اصطلاح کې د قضا علما مختلف تعریفونه کړي دي چې د هغې له جملې څخه یو علما وای: الحکم بین الناس بالحق والحکم بما انزل الله عز وجل. د خلکو ترمنځ په حق سره فیصلې کول او په شریعت باندې فیصلې کول، وای دې ته قضا وای. ځینې علمای تعریف داسې کوي چې اظهار حکم الشرعي فی الواقع مما یجب علیه امضاؤه، د شریعت حکم په یو واقع کې ښکاره کول د هغه چا له طرف نه چې په هغې باندې د هغې امضا کول او یا نافذول په هغې باندې حق دی او لازمي. معنا: د قاضي د خوانه په شریعت باندې د شریعت موافقه په واقع کې فیصلې کول، دې ته قضا ویل کېدای شي. او قضائیه قوه معنا ده القضات الشرعیون، شرعي قاضیان هغې ته قضائیه قوه ویل کېدای شي. راځو دویم، د قضائیه د قضا مشروعیت یا د قاضیانو د ټاکلو مشروعیت. د مسلمانانو په امام او مشر باندې، خلیفه باندې فرض دي چې شرعي قاضیان مقرر کړي، هغه وټاکي، ځکه قضا قائمول فرض دي. او د قضا په واجبوالي پرزوالي باندې ډېر دلایل دي چې د هغې د جملې نه د راتلونکي دلایل دي. یو: الله رب العزت داود علیه الصلاة والسلام ته فرمای: یا داود انا جعلنک خلیفة فی الارض فاحکم بین الناس بالحق. وای داود، ته زموږ په ځمکه کې خلیفه ګرځولی، نو په خلکو ترمنځ به په حق باندې فیصلې کوي. بل آیات کې الله رب العزت فرمای: انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک الله. الله وای پیغمبر ته چې ما په تا باندې کتاب رازل کړی دی په حق سره، په دې خاطر باندې چې د خلکو ترمنځ په هغه څه باندې چې الله تعالی د هغې پویه ته درکړلی دی خودلی په هغې باندې فیصلې وکړي. او همدارنګه قرآن کریم کې رب العزت فرمای: ومن لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون. څوک چې په هغه څه چې الله تعالی نازل کړي په هغې فیصلې نه کوي، هغه حاکم نه ګڼي، د کافران دي. حدیثونو کې هم رسول صلی الله علیه وسلم د قضا په اړه ډېر حدیثونه د هغې نه نقل دي، لکه عمرو بن عاص رضی الله عنه فرمای چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: اذا حكم الحاكم فاجتهد ثم اصاب له اجران، واذا حكم فاجتهد ثم اختف له اجر. وكله چې حاکم فیصله کوي، کغه د حق فیصله وکړه، سې حکم صادره ک، نو داغه د پاره دوه ثواب دي. خو کله ک فیصله کوي اجتهاد وکړ او غلط شي، خطا شي، نو داغه د پاره یو اجر دي، ځکه قصدي غلطی نه کړو، کوشش کړل چې حق ته ورسیږي. دارنګي بل حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم هغه فرمای چې قاضیان درې قسمه خلک دي: واحد فی الجنه و اثنان فی النار. و درې قسمه قاضیان دي: یو قاضی به جنت ته ځي او دوه بور ته ځي. و هر هغه کس به جنت ته ځي چې هغه انسان چې حق پیژني او په حق فیصله وکړي، علم وسشته دی او بیا د حق فیصله وکړي، دا انسان به جنت ته ځي.
خبل رجل عرف الحق فجار په حکم په هوین پنار کله چې وسړی حق پیجنی علم ورسشته ده او بیا په سله کې ظلم وکي د یو حق بل تور کې دا ورته زی او دریم رجل قضا للناس على جهل په هو پنار کله چې قاضي د خلکو تبرین په جهل لا په باندې فیصله کوي دا به ورته زی بل طرف ته د علما او اجماع هم پدې ده چې د مسلمانانو د پار قاضیان ټاکل دا لازمی دی واجب دی او دا چې د خلکو شخړې په غیر د قضا نش حل کېدل نو شخړې حل کول لازمی دی او هغه په غیر د قضا نش کېدل دی وجن من قدامه رحم الله فرمای او اجمع المسلمون على مشروعیت نسب القضاء والحكم بين الناس علما په دې باندې اتفاق کړی دی چې قاضیان ټاکل او د مسلمانانو ترمنځ باندې په حق باندې فیصله کول لازمی دی نو قضا په شریعت کې مشروع عمل دی ډیر دلایل دي چې هغه په واجبوالي دلالت کوي بل طرف ته قضا چې دا هغه ډیر اهمیت او ارزښت هم لري اسلام قضا ته ډیر اهمیت او ارزښت ورکړی دی د قضا منصب چې دی دا یو چت منصب او وظیفه ده او د دولت چارې چې دي هغه په غیر دی نه نش کېدلې هر څوک چې دولت لري خامخا قضا لري دې وجنه قضا منصب یو غټ او شریف منصب دی او یو خطرې منصب دی او ډیر اهمیت او ارزښت لري چې راتلونکي نقاط د شریعت د نگانه دغه په اهمیت دلالت کوي یو د خلکو ترمنځ فیصلې کول دا د رسولانو د پیغمبرانو وجبه وظیفه و پیغمبران د خلکو ترمنځ په حق فیصلې کړې دي الله تعالی فرمای كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب الحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه الله وي خلق يو دلو اختلاف پیداك الله پیغمبران داول اگل چه خلقو ته زیر ورکو چوک چه ایمان داول او چا چه ایمان نراولو اغی تاویر ورکولا الله ده دغ رسولان و پیغمبران سر کتابون منازل کل اده ده پارا چه ده خلقو ترمین پا حق پیسلی وگی نو ده قضا اهمیت چه پیغمبران دا غی به وظیفه دا چې د خلکو ترمن په حق باندې پیسری وکی بل طرف ته قضا سره چې د غټ اهداف او حفاظت کیږي او حاصلېږي په اسلام کې ځینې چیزونه چې هغه ته ضرورت ویل کېدی شي او دا غی حفاظت پر زو لازمی دی نو په قضا سره دا غی حفاظت کیږي چې هغه دین دی د انسان نفس دی د انسان نسل دا غی عزت عقل او مال د دې چیزونو حفاظت هغه په قضا پورې تړل شوی دی ا دې چیزونو حفاظت پرز دی نو دارنګ قضا قائمول دا هم پرز دی او اهمیت لري بل طرف ته د شخړو او نزاعاتو ختمېدل په قضا سره کیږي ا دې وجنه قضا اهمیت لري څلورم د مظلوم نصرت د ظالم مخنیوي او د مظلوم حق حاصلېدل دا قضا پورې تړلې شوې دي ا دې وجنه قضا اهمیت لري دارنګ په قضا سره فساد او د مفسدینو لاس لنډيږي ځکه کله چې مجرمون ته سزا ورکړل شي او د خپل عمل بعد سزا ویني او نور خلک د فساد نه لاس اخلي نو د فساد مخنیوي پکیږي دا رنګه په قضا سره عدل قائمیږي ځکه هر خاوند حق ته حق ورکول کیږي او څوک چې ظالم دی دا غي لاس لنډيږي او مخنیوي کیږي وهم طرف ته د نظام ټینګښت امن او اطمینان حاصلېدل په قضا سره دي دا رنګه شور او شغب دا غي مخنیوي په قضا سره کیږي ا دې وجنه په اسلام کې قضا ډېر اهمیت لري ا دې وجنه من قدامه رحمه الله هغه فرمایي چې قضا چې دا فرض کې پایدا ځکه د مسلمانانو مصالح په هغه پر تړلې شوې دي او په غیر دا غینه نه موجود دي نو هغه په دې باندې فرض ده ځکه امر المعروف نه عین منکر د مظلوم نصرت حق په خاوند ته سپارېدل د ظلم واپس کول او د خلکو ترمن صلح او جوړه دا چې نه په غیر د قضا نش کېدل او دا چې نه لازمی دي د دې وجنه قضا هم لازمی او اهمیت اغلري دا چې اسلام کې قضا اهمیت لري خو څوک چې قضا ټاکل کیږي دا غي شرطونه صفات بسي نو د قضا د اعضاء شرطونه او صفات اسلامي شریعت چې د هغه د دولت رئیس مکلف کړي دي چې عادل قائم کړي او د خلکو ترمن په عادل فیصله وکړي خو کله چې دا ممکن نه ده چې په خپل سر باندې د دولت رئیس راټول کوي نو سر ته ورسي نو په هغه باندې لازمی ده چې قاضیان هغه وټه کې وي ګماري د قاضیان چټاکی څرنګ خلک به انتخابي نو په کار چې قاضیان هغه پیژني د قضا شرطونه او هغه چا کې چې دغه شرطونه او صفات وجود لري هغه شان ته قاضي مقرر کی چې د قضا شرطونه او ځینې صفات دادي اول نه تر اول دا چې څوک قاضي مقرر کیږي مسلمان وي اسلام بيديني
ځکه کافر په مسلمانانو باندې هیڅ قسم ولایت نشي کولی او نه کافر د مسلمانانو قاضي ټاکل کېدلی شي او نه مسلمانان قاضي چې کافر یې هغې ته به فیصلې هم نه وړي. د دې وجه نه بلعزت فرمایي چې ولا یجعل الکافرین المؤمن سبیلا، الله رب العزت کافرانو ته مسلمانانو باندې لار نه ګرځي، نو قاضي چې ټاکل کېږي اول نه تر اول مسلمان بی. دویم دا چې عاقل بی، لیونی به نه وي، ځکه څوک چې عقل نه وي هغه په خپل ځان ولایت نه لري، نو په بل چا باندې به څنګه تصرف وکړي؟ څوک چې عقل نه لري دې وجه نه هغه مرفوع القلم دی، مکلف نه دی. دریم دا چې بالغ بی، کوم انسان چې بلوغ نه لري هغه په خپل ځان باندې ولایت نه لري او مرفوع قلم شمارل کېږي، د دې وجه نه قاضي چې ټاکل کېږي هغه به بالغ انسان وي. څورم طرف ته څوک چې قاضي ټاکل کېږي هغه به حور او آزادي، معنی غلام شخص هغه قاضي نه ټاکل کېږي، ځکه څوک چې آزاد نه یو غلامي نو هغه د خپل بادار د هغې د امر تابعداري د هغې نه په غیر تصرفات نشي کولی، نو د هغې اوامر چې د هغې په اجازه باندې موقوفه دي د دې وجه نه هغه په بل چا باندې ولایت نشي کولی او تصرفات یې صحیح نه ګڼل کېږي. بل طرف ته قاضي چې ټاکل کېږي هغه به خبرې کوونکی ګونګ به نه وي، اورېدونکی به چې خبرې اوري غوږونه به داسې نه چې هغه خبرې نه اوري، بلکې بل طرف ته بصیر لیدونکی به وي، نو سترګې به هم سالمې، غوږونه به هم سالمې او خوله چې خبرې کولی شي. او دا دې وجه نه غوږونه، سترګې او د ژبې حواس دا به سالم وي، ځکه قاضي کې دا شرطونه په کار دي، ځکه قاضي چې دی یو طرف ته خلکو ته چې مدعی مدالې معلوم کی نظر ته ضرورت لري، بل طرف ته چې خلکو دعوا واوري نو غوږونه اورېدلو ته چې هغې اورېدونکي هغې ته ضرورت لري، او بل طرف ته دا چې چا ته فیصله واوري نو خبرې کوونکی ګونګ چاړه بنئ. په دې خاطر باندې څوک چې ګونګ چاړه او نابینای دغه شان کسان قاضیان نه مقرر کیږي. شپږم شرط په قاضیانو کې صفت او شرط یې دا دی چې عادل بی، عادل کوونکی بی، او دې معنی ده چې فاسق او ظالم هغه څوک چې ګناه کبیره او یا په وړو ګناهونو باندې اصرار کوي دغه شان کس به قاضی نه مقرر کیږي. بیا امام مالک، امام شافعي احمد بن حنبل اکثر علما چې فاسق انسان قاضی نه مقرر کیږي، او دا وایي ځکه چې د قاسق فاسق سړی شهادت قبول نه دی، دا غي خبره چې دا وضاحت ته ضرورت لري، نو دغه شان کس په خلکو باندې قاضی نه ټاکل کیږي چې دا غي شهادت قبول نه دی. خو احناف علما عدالت چې د قاضی لپاره د کمال شرط ګڼي، او وایي که چرته یو کس چې هغه قاضی مقرر کړی شو فاسق هم و بې قضا نه پیزیږي، خو دا چې د شریع حدود نه تجاوز نه کړي. خو اکثر علما چې قاضی به عادل انساني فاسق بنې، وم طرف ته قاضی چې دغه به علم لري، به علم د اکثر علما په نسبت باندې چې اجتهادي علم بلري، اجتهادي علم معنی دا چې د مسائل استنباط د قران او حدیث نه کولې شي، او کومې مسلې چې راځي دغه احکام استنباطولې شي چې بل چاته په دې کې ضرورت نه لري او خپل دغه شانتې په لري. او دې وجنه د جمهور علما چې دا بیان کوي وایي دې وجنه چې یو الله تعالی فرمایي وان يحكم بينهم بما انزل الله، پاغه سبحانه چې الله تعالی تعالی لګلی پاغه فیصله وکا. بل آیت کې فرمایي که ستاسو په چیش کې اختلاف او پرود ویل الله ورسول الله او پیغمبر ته واپس کوي دغه په کتاب او په سنت باندې فیصله وکي، نو کله چې قاضي په دغه باندې نه پیږي څنګه به دغه استنباط کوي؟ بل طرف ته قاضي چې د مخکې حدیثونو کې ذکر شو چې کوم انسان په جهل باندې فیصله کوي هغه انسان به پور کوي، نو کله چې دا آیتونه او حدیثونه په دې دلالت کوي چې هغه انسان چې فیصله کوي قاضي مقرر کیږي هغه به عالم او پوه انساني. خو بل طرف ته ځینې احناف علما هغه وایي که چېرته قاضي مجتهد شخص نه و یو بل شخص وټاکلی شه نو د هغې ټاکل هم مکروه دي، خو معنی دا چې قضا یې ناپیزه ده، وایي ځکه دا کولی شي چې د بل چا نه علم حاصل کړي پوښتنې د هغې نه وکړي. خو صحیح دا ده چې څنګه حدیثونه او قرآن په دلالت کوي چې څوک فیصلې باندې ټاکل کیږي قاضي مقرر کیږي هغه به عالم انسان او داسې چې د قرآن او حدیث نه استنباط کولی شي حق ته رسېدلی شي. اتم شرط دا چې قاضي به نارینه وي، ذکوریت شرط دی. د جمهور علما او د اکثر علما په نسبت باندې قاضي چې دغه نارینه وي امانه دا چې د ښځې قاضي ټاکل دا د جمهور علما په نسبت باندې صحیح نه دي، چې امام مالک شافعي احمد بن حنبل او نور علما هغه دا وایي چې ښځه قاضي نه ټاکل کیږي. ولې وایي؟ ځکه الله تعالی فرمایي چې الرجال قوامون علی النساء، الله رب العزت نارینه سرپرست او حاکمان په ځانو باندې ګرځولي دي، نو چې هغه سرپرست وي نو ښځه په هغې باندې دغه مشري نشي کولی. بل طرف ته حدیث رسول سلام دی
چې لن یفلح قوم ولو امره امراه، هغه قوم نشي کامیابېدلی چې خپلې چارې زنانو ته سپاري. بل طرف ته د قضا مجلس چې دی هغې ته خصوم او مختلف قسم خلک مراجعه کوي، نو پوره عقل، کامله رایه او ځیرکتیا هغې ته ضرورت دی. او دا چې ښځې زنانه عقل کې کمزورتیا ده، ذوب پکې وجود لري، دې وجې نه د هغې محبلونو ته که سړی زیریږي به مشقت تکلیف، نو د دې وجې نه قاضي به نارینه وي. د دې وجې نه خلفای راشدینو، رسول سلم او خلفای راشدینو هیڅ کله ښځه قاضي نه ده ټاکلې. خو بل طرف ته ځینو احناف علما هغې وایي چې د حدود او قصاص نه علاوه که په نورو مسلو کې ښځه قاضي وټاکلی شي نو جواز لري. او دا وایي د دې وجې نه چې د ښځې شهادت په قضا او حدودو کې معتبر نه دی، خو په نورو څیزونو کې مالي چارو کې شهادت ورکولی شي. نو چې شهادت ورکولی شي وایي قضا هم کولی شي، معنا شهادت باندې قضا قیاس کوي. خو دا خبره ډیره کمزورې ده او ډیر اعتراضونه پرې راځي. دا قیاس چې صحیح نه دی، ځکه صحیح نه دی چې شهادت چې دی هغه کې اخبار دی او قضا چې د هغه ولایت دی. ولایت او قضا اخبار لري، زنانه چې دا اخبار ورکولی شي خو قضا هغه ولایت دی هغه نشي کولی. دویم طرف دا چې شریعت کې چې د ښځو شهادت جایز ګڼل شوی دی، نو هلته یوه ښځه نه بلکې دوه ښځې او قضا یو کس قاضي ټاکل کیږي. دوه کسان چې دوه ښځې دی د یو قاضي په ځای باندې مقرر شي دا هیڅکله عقل نه مني. درېیم طرف ته دا چې شریعت کې چې د ښځې شهادت مشروع ګرځولی شوی دی، نو هغه دا چې ورسره به یو سړی وي، د ښځې شهادت هله معتبر دی چې ورسره به یو سړی وي. کله که یوه زنانه وي، نو علما ذکر کوي که زر زنانه د یو مسلې په تړاو باندې شهادت ورکړي چې سړی اوسنی وي، د هغې شهادت معتبر نه دی. نو قضا او د شهادت ترمنځ فرق دی. د دې وجې نه صحیح خبره دا ده چې قاضي به نارینه ټاکل کیږي، زنانه قضاوت صحیح نه دی. که وګورو رسول سلام، خلفای راشدین او د صحابه و زمانه کې یو کس هم زنانه ته قضا منصب اوله کلن دی او نه زنانه قاضي ټاکلې ده، چې دا دې دلیل دی چې په اسلام کې قاضي چې دی هغه نارینه ټاکل کیږي. بل طرف ته د قاضي آداب، څوک چې قضاوت کوي په کار چې یو مهم آداب چې هغه خپل مخ ته ونیسي او په هغې باندې عمل وکړي. د قاضیانو آدابو څخه مقصد ده چې هغه اصول او قواعد مراعتول چې قاضي له په کار چې هغه مراعت کوي او عمل پرې وکړي، چې د قضا چارې په سمه طریقه باندې وچلیږي او عدل قایم شي. چې دغو آدابو نه ځنې دا دي: یو دا چې قاضي کله فیصلې کوي نو د غصې حالت کې به نه وي. کله که قاضي د غصې په حالت کې په دې وخت کې به فیصله نه کوي، ځکه حدیث کې راځي رسول سلم فرمایي: لا یقضي ان حکم بین اثنین وهو غضبان. یو سړی د دوه کسان ترمن په داسې حالت کې فیصله نه کوي چې دا انسان د غصې په حالت کې، نو قاضي به د غصې په حالت کې فیصله نه کوي. دویم دا چې د مدعي مداله سره په سلوک کې مساوات کوي. قاضي چې دی هر څوک چې هغې مجلس ته راغلي دي دعوه لري، د دواړو ترمن په سلوک کې مساوات کوي. نو په خبرو کولو کې، د مجلس په ناسته کې او دارنګې د هغې سره په چلند کې، په دې ټولو چارو کې به د هغې سره مساوات کوي چې عدل قایم شي. او دا څوک ګمان ونه کړي چې قاضي یو جانبه او یا په یو طرف باندې دی، نو د عدل او د بشپړ عدل مساوات مراعتولو په خاطر باندې قاضي به د خصمینو ترمن مطلق مساوات هغه په خبرو کې، په دعوه اورېدلو کې او دارنګې په مجلس کې او په کتلو کې ټولو کې مساوات مراعتوي. درېیم، قاضي به سوغات نه قبلوي. د چا سوغات راوړله هغه په دې خاطر باندې چې دغه سوغات په شریعت کې رشوت بلل کیږي. او دغه څوک د چا نه څه امید ساتي، د قاضي نه څه امید ساتي، د دې وجې نه قاضي به سوغات نه قبلوي. څلورم طرف ته دارنګ قاضي به خاصه مېلمستیا نه قبلوي. یو عام مېلمستیا ده لکه د واده بلنه او دعوته، نو هغه قبلولی شي. خو خاصه مېلمستیا چې خاص کر سړی ته دعوت ورکوي، قاضي ته چې راشه زما مېلمه او د قاضي خپلوان نه، نو دغه دعوت به نه قبلوي، ځکه په دې کې قاضي تهمت راجع کیږي او بیا د هغې شهادت باندې ګوته نیول کیږي، قضا باندې ګوته نیول کیږي. د دې وجې نه قاضي به خاص دعوتونه نه قبلوي. پنځم طرف ته قاضي صفت بدای چې هغه به حوصله او حلم لرونکی وي، زر به غوسه کیږي نه، د خصمینو د خبرو د اورېدلو نه، د دعوه او دعوه کوونکي د خبرو د اورېدلو نه به تنګیږي نه، بلکې هغه پوره غور سره اوري او په پوره توجه سره به ناستي او زړه به نه تنګوي. نو حوصله لرونکی به وي، صبر لرونکی به وي، او دا چې زر به تنګیږي نه او نه به په قهرېږي. شپږم طرف ته په کار د قاضي صاحب له چې هغه د صالح علماو سره مشوره وکړي، ځینې کارونه، ځینې مسالې او ځینې څیزونه راځي په کار چې قاضي د علماو سره رابطه لري، د هغې نه مشورې اخلي او دارنګې ځینې څه چې په هغې کې معلومات کمزوري د هغې نه پکې علم حاصلوي. اووم طرف ته په کار چې قاضي صاحب
هغه صالح او امین محرر محرر او ترجمان هغه ولري په دې خاطر باندې چې قجا مجلس ته کله کله د څوک راځي چې هغه ترجمان ته ضرورت لري دارنګه د قضا مسائل هغه ثبتوله او نومنشي او محرر په کار دی چې هغه ثبت کی آینده د پاره په کار راځي نو د قاضي د پاره محرر منشي دارنګه امین انسان او بل طرف ته چې نور لغتونه باندې پیږي کله که ضرورت راځي چې قاضي ته داغه وضاحت کوي اخرنی مسله چې د قاره قاضیانو مقررول او یا عزل کول چا صلاحیت دی نو د قاضیانو مقررول او یا عزل کول دا ټول د دولت د رئیس چې داغه صلاحیت دی په اسلام کې نو دولت رئیس داغه کله چې ضرورت په کومه منطقه کې قاضیان ټاکي او یا دا چې د دولت رئیس یو بل کس هغه ته دا وظیفه ورکړي چې هغه قاضیان مقرر کړي د مصلحت په بنا باندې نو کله قاضیان ټاکل دی او کله داغه عزل کول دی مصلحت په نظر کې نیول سره دا صلاحیت د دولت رئیس دی او یا هغه څوک چې دولت رئیس هغه ته دنده ورکړي دا رنګه دولت د رئیس هغه کولی شي چې ولایتونو باندې والیانو ته صلاحیت ورکړي چې هغه په دغه ولایتونو کې قاضیان د ضرورت په بنا باندې مقرر کړي او یا د مصلحت په بنا باندې ځینې قاضیان عزل کړي که رسول صلی الله علیه وسلم وګورو په مختلفو ولایتونو کې هغه قاضیان مقرر کړي وو او کله کله به ځینې صحابه او تامر کاو چې والیانو چې هغه قاضیان مقرر کړي رسول صلی الله علیه وسلم کله کله یو صحابي هم قاضي او هم والی مقرر کړي دي لکه معاذ رضی الله عنه یمن ته ولیږه هم قاضي او هم د یمن والی و علی رضی الله عنه یمن ته لیږلو چې دغه قاضي و او عمر بن خطاب رضی الله عنه کوفه ته قاضي لیږلی و هغه مقرر کړی و کعب بن سوره د بصره قاضي ټاکلی و او ابو عبیده او معاذ بن جبل رضی الله عنه چې په شام کې امیرانو هغه ته خط لیږلی و چې په شام کې تاسو قاضيان مقرر کړئ نو د قاضيانو مقرر کول یا عزل کول اصل کې د دولت د رئیس صلاحیت دی خو یا چې کوم منطقي والی هغه ته ولا اختیار ورکي هغه هم قاضيان ټاکلې شي یا عزل کولې شي چې هغه ته دغه اختیار ورکړل شوی د حکومت دریم رکن اجرائیه قضایه قوه چې دغه وضاحت وشه د قاضيانو پیجندل دغه مشروعیت دارنګ دغه ادب او دارنګ دغه تقرر او عزل چې دا د قضا اړو مسایل او په دې سره حکومت چې درې ارکان لرل هغه پوره شول اجرائیه قوه او دارنګه منظمه یا مخننه قوه او قضائیه قوه چې دې سره حکومت کامل شه نو دین وروسته د دولت نور ارکان چې هغه ولست او هیواد دی وضاحت به راځي د توجه مننه والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.